ಪ್ರತಿಭಾ ಕ್ರಿಕೆಟ್ದಲ್ಲೂ ಬಿದ ಗರಂ ಮೈದಾನ ತೂರು ಬಹಾದರಾನ್ ದೇಹೌರಿದ ತೂರು ದೀಸಿ ಗೌಲಿಯ ತಲಾನ್ ತೂರು ಬಹಾದರಾನ್ ತೂರು ಬಹಾದರಾನ್ ತೂರು ಬಹಾದರಾನ್ ತೂರು ಬಹಾದರಾನ್. ಬಿಸ್ಮಿಲ್ಲಾಹಿ ರಹಮಾನ್ ರಹೀಮ್. ಆಜಾದ್ ನೂರ್ ಅಲಿ ಫಾರ್ ಮರ್ದಾನ್ ಸೂಪರ್ ಲೀಗ್ ದ ತೂರು ಬಹಾದರಾನ್ ದ ಫ್ರಾಂಚೈಸ್ ಓನರ್ ಎಂ. ما دا فرانچائز پدے غرض اغستی چونکہ تورو دا علم گڑھ دے او ال دا کرکٹ دے ٹیلنٹ دے نظر ٹولو تا دا خواست کم اسپیشلی تورو خلکو تا چا گوراش ایم ایس ایل کامیاب کی او اسپیشلی بیا زمو تورو بہادران ٹیم سپورٹ کی او دا ایونٹ کامیاب کی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. زمان اوشا جیان دے زیر تورو بہادران دے ٹیم منیجر ایم منگا دا ٹیم دا دیو جی فکڑے چی تورو دا دنیای علم دا دنیای علم او دا دینی علم دا دوانو گن دے او اس دا کرکٹ ہم یو گڑھ دے او بل دا تورو دیر بہادران او ننګیالی خلک دی موږ په دې وجه راتلو ټیم خوښ کړی دی. زه اول ایم ایس ایل سپورټ کوم بے تورو بہادران ټیم سپورټ کوم او د تورو خلکو ته خاص کوم چې راشي او موږ سره په ایم ایس ایل کې شرکت وکړي او تورو بہادران ټیم سپورټ کې چې را ٹرافی کې خیری موږ وګټو. بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم احمد سید دی. فرسٹ کلاس کرکٹر یم او تورو بہادرانو کوچ یم. زمونږ چې کم ټیم دی تورو بہادران ماشاء اللہ ډیر ٹیلنٹڈ کسان دي او زمونږ مین مقصد دا دی چې دا مردان کې چې کم کرکٹ کی گیا دی کې لگا کوالٹی کرکٹ راشي او کم چې زمونږ ٹیلنٹڈ پلیئران دی هغه صحیح طریقے سره فالو شي. زما تورو دا خواست دی زما تورو خلکو ته چې راشي او دا ٹورنامنٹ سپورٹ کی او خپل ټیم سپورٹ کی او مردان سپر لیگ چې کم دی دا سپورٹ کی نو ستاسو ټول ریکویسٹ دی چې راشي او دا خپل ٹیم سپورٹ کی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. زیم سلمان خان دا تورو بہادران ٹیم نہ لوبا کوما. زیم بیٹسمین رائٹ ہینڈ او دا یو خ ٹورنامنٹ کی گی نو تاسو راشے زمون ٹیم سپورٹ کے ماشاء اللہ مردان کی یو فرسٹ ٹائم مانے ڈیر خی ون شروع دے راشے انجوائے کی. مان محمد اساق دا تورو بہادران ٹیم سر ٹیم سیم او بس زمونگا ٹول عوام متدا خواست دے چراشے دا تورو بہادران ٹیم سپورٹ کی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. زمان مکار ملک تیرا ٹائم فاسٹ بالر یم تورو بہادران ٹیم او زه ټول تورو بہادران ټول تورو والتا او اسپیشلی مردان پورب مردان والتیم چراشه او دا ٹورنامنٹ کامیاب کیو سپورٹ. رحمان رحیم. زمان مجید اللہ دے او زه رائٹ ہینڈ بیٹسمین ہم دے تورو بہادران او زه ما ټول مردان والتا دا خواسته چراشه ٹورنامنٹ کامیاب کی او سپورٹ کی تورو بہادران. زمان مدان منیر دے رائٹ ہینڈ بیٹسمین ہم اندر 19 پلیئر او تورو بہادران سے بسم اللہ الرحمن الرحیم. زمان محمد خالد دے تورو بہادران ٹیم حصہ یما آل راؤنڈر یما او تاسو مردان ټولو خلکو ته درخواست دی چې زمونږ ټیم سپورټ کی او وسره ایم ایس ایل کامیاب کی. رحمان رحیم. زمان محمد صغیر خان دی تورو بہادران گیم کوم او تاسو ټول ته درخواست دی چې راشه او تورو بہادران سپورټ کی وسره ایم ایس ایل کامیاب. زمان صداقت شاہ دی او زه رائٹ ہینڈ بیٹسمین ایم لیفٹ آرم سپنر ایم زه د تورو بہادران نا لوبا کو موراشه تورو بہادران سپورٹ کے. رحمان رحیم. زمانو اسامہ ری زه لیگ سپنر ایم او تورو بہادران ٹیم سے. زمانو امیر شاہ دے او ایم ایس ایل کی تورو بہادران ٹیم سے ایم او لیفٹ آرم سپنر ایم لیفٹ ہینڈ بیٹسمین. اللہ رحمان رحیم. زمانو دے شازیب او تورو بہادران ٹیم سے ایم او تا سورا شے ٹیم سپورٹ کی او ایم ایس ایل انجوائے کی.